او زما الله تعالی نه دا امید نه چې زه بده شي د غشم زما صدا الله تعالی دا واره سو زه د الله تعالی په نوم باندې کامیاب شوم دې خلکو ته دا خاص کوم چې مونږ راغلي یو دا بره دې میدان نه او ورځو تاسو د الله د رضا لپاره مهرباني وکړئ چې مونږ د میاشت تفریح او چې مونږ د میاشت خبره قلارۍ باندې وکړو او مونږ بس بیا زو روان شو کور ته ځو که نه نو مونږ راغلي یو ځکه چې مونږ د دې سرچي په وجه راغلي یو دې مونږ نو ایډ کړي یو خو ما ته داسې پته نه وه چې دا دومره قوم به راځي او مونږ ته غیر دغه جوړې نو زما دا درخواست دی خلکو ته چې د الله د رضا لپاره دي اوكي